څه دروړي ډیرې ته خپل د بابا خدای بخیلی استاد محمدین زاخیل داغه یو کلام راوړې دی مزرب د پارا کې د قدم رو جانان سمرا په ماګرانی یار مې لغمانې دې مورې چترواني ما بودم تواره تمې شي ما واره ما مثله تواره زلفاره بانم دې ډیرا جمع د شپې 9 بجې لال مار څخه